خپل یو غټه فتنه چې اره دې زمانې غټه فتنه راځه که دا ماشومان هم چې غرقي د هر څه چې غرقي د هغې غټه وجه سره د قرآن نه دوري او ورسره مال زیاتېدل. دا حدیث د کعب ابن عیاض رضی الله عنه حدیث دی، امام احمد ترمذی ابن حبان په سند صحیح نقل کړی دی. نبی علیہ السلام فرمایي چې ان لكل امه فتنه وان فتنه امتي المال. وای د هر امتونو دپاره نورې بې شماره فتنې وي، خو زما د امت غټه فتنه چې کومه دی دا مال دی. او بیا یې وفرمایل چې زه نه یېرېږم په دې باندې، فوالله ما الفقر اخشى علیکم ولكن اخشى علیکم ان تبسط الدنيا علیکم کما بسطت علی من کان قبلکم فتنافسوها کما تنافسوها وتهلكوا کما اهلکتهم. وای زه په دې نه یېرېږم چې غریبانان به شي، مال به کم شي، فقیران به شي، و یېرېږم په دې دنیا به خوره شي. عجیبه کار دی، دنیا دومره زیاته د هر شي دپاره دنیا شته دی، خو د جومات او د مدرسې دپاره او د دیني کار دپاره او د فقیر دپاره او د بیمار دپاره او د مریض دپاره دنیا نشته دی. اوس تاسو ټول ښه خلک یې ګورئ، داسې نه وایي چې ښه خلک نه یاست، نه چې اوس 2 روپۍ چندان بیا نه ورکوئ، ډېر ښه خلک یې. لیکن سره د دې نه تاسو په خپله باندې سوچ وکئ چې یو اعلان تاسو ته وشي چې هلکه یو مسافر دی، یو غریب دی، یو محتاج دی، مدرسه ده، جومات دی، نو په دې جومات کې څومره خلک دی، لکه اندازې ولګه څومره خلک دی. خو چې کله چنده وشي نو هلکه څومره چنده شوی 300 400 500 800 دلته ډېر چنده کېږي. دا بس تاسو ښه خلک یې، ښه خلک داسې دي چې هغه بد خلک به څنګه وي، چې هغه سخیان یې داسې دي نو چې کنجوسان به څنګه وي. خبره وکړه نه ښځې صحابه پخ کړي وو چې هلکه ښځې سړي ورته وایي سمه سوپړه یې ټوله یختوړه کړو که نه، اور زما خور ده که هغه دې ول نه زمانه زیاته سوپړه ده، زمانه زیاته سره سوپړه ده. هر څه باندې پیسې لګي، د هر چیز دپاره پیسې شته، لیکن د دین دپاره پیسې نشته دی، د دین دپاره پیسې نشته. د هر چیز دپاره پیسې شته خو د دین دپاره پیسې نشته، او بیا د مور پلار دپاره پیسې نشته، ولې دا د دین یو حصه ده. د رشتہ دار دپاره پیسې نشته، دا د دین یو حصه ده. د مریض دپاره او د غریب دپاره او د محتاج او قرضدار دپاره پیسې نشته، دا د دین یو حصه ده. خو چې کومره بېدینۍ کارونه دي د هغې دپاره هر څه شته، هر وخت شته، د هر چا سره شته. په 1 لاک روپۍ باندې جوړه د ناوې دپاره اخیستی کېږي، په 1 لاک د هغې دپاره بیا پیسې. خو لیکن که فرض که تا ورته ویلې چې 1000 روپۍ چې کومه دی نو دا په دوايانو باندې لګي، د دې مور پلار نه ورته وایي چې اپلایکي ته وایي چې ول ورکړي که نه، زما خو دومره ولګولې. او بیا یې غټه کمانډره ښځه یې، بیا غټه کمانډره او بیا راته ښځه یې ګور چې ورته وایي، نو هغه په هر ځای کې لګیا زما خاوند غریب دا کې ستا خاوند دی نو د هغې سره د هغوی څه نه دی، زوی نه دی، د هغې چې کومه څه تکلیف نه دی برداشت کړی، هغه څه تکلیف نه دی برداشت کړی، نه بیا زما خاوند ستا خاوند شو د هغې حساب نه دی. ستا نه مخکې نسبت زه تاسو ته وایم که نه 2 نسبته داسې دي چې دا هېڅ چا نه څوک نشي اخیستی او هېڅ څوک په دې باندې نشي اوچتېدی. یو د مور پلار نسبت دی، یو د استاد نسبت دی. که یو شاګرد اسمان ته اوچت ورسي که نه، غټ شی، غټ ډاکټر ته جوړ شي، پروفیسر ته جوړ شي، او یو غټ شیخ او عالم ته جوړ شي، یو مجتهد امام ته جوړ شي، یو سکالر ته جوړ شي. خو لیکن هغه ورکوټه غوندې استاد چې وي چې په اوله ورځ یې ورته سبق پیلی دی که نه، نه دی د هغه نه لاندې دی، هغه ته اوچت دی، دی استاد دی، او استاد دی شاګرد. که دې هر څه وي خو دې سره شاګرد دی، هغه استاد دی. او یو مور پلار، د مور پلار داسې نسبت دی چې که فرض که یو بچی دی او د هغه بچي په زرګاو بچي دي، خو دی زوی دی، دی چې نسبت کوي که نه دا د شانتي کارډ جوړوي نو د پلار نوم به لیکي، او چې پلار یې نه وي که نه تاسو وګورئ که نه چې پلار یې نه وي د هغه د شانتي کارډ جوړول په پاکستان کې دغه حل دی، په پاکستان کې ځکه او اسلامي لحاظ سره په ولد زنا پسې مول مکروه دی او داري دا شرعي قانون ولې راغلی دی؟ خلکو ته سپک ګوري، حکومت هم ته سپک ګوري، هغه چې کوم کارډ نه جوړوي چېرته به ځان پسې چا پسې وتړوئ، پلار دې څوک دی؟ ځان پسې وتړه. نو یو د پلار او د مور نسبت دا نشي ختمولی، ته پې نشي اوچتېدی، اسمان له ځې او که ځمکې له ځې. او یو د استاد نسبت دی. نو ځکه رسول الله فرمایي چې زه به دې نه یېرېږم چې تاسو به غریبانان شئ، مالداره به شئ، څومره مال ته مال خوښه شي دی؟ نه، مال خو خوښه شي نه دی، خو تاسو به خوشي شئ. فتنافسوها کما تنافسوها، تاسو به ته معبود وایئ، مینه به ورسره شروع کوي چې مال ته به معبود وایئ. دا نه چې مال خوښه شي دی، مال ښه شی دی، خو تاسو به معبود جوړ کړئ.
واقعا سبا چې معبود سره دا جوړ شوی دی. ومن اشراط الساعه ان يفشو المال ويكثر وتفشو التجاره. امام نصیر او حاکم نقل کوي چې د قیامت په نوخ کې یو نه خداره چې مال به ډیر زیات شي او ټول خلک به تاجران شي. خبره رښتیا دی ویل ټول خلک تاجران شو. تجارت کې په تجارت کې وړه وړه ماشومان دي پردیس مکه هم خرڅوي. خرڅ شوی زمکه را پاسه دوباره شل ځله خرڅوي. د تجارتونو روان دي کنه د حرام او د حلال تمیز ختم شوی دی. الله دې خیر کړي چې په اخر کې بس کېږي پردې کمیسونه او جامې به خرڅي دغه شان دي. وایي دې سړي دا کوم جامې هغه په تامه خرڅ کړي. او بس روس روان یو بس بیا به دی وباسي. نو تجارتونه به دې حد ته ورسېږي ډېر زیات بشي. بس هر یو سړی تاجر او تاجردار نه تجارت خوشی شه دي لیکن د حرام او حلال تمیز به ختم شي. لیاتین علی الناس زمان لا یبال المرء بما اخذ المال امن حلال امن حرام. زمانه به داسې راشي هر څه به داسې خواره واره شي د حرام او د حلال تمیز به شي دا به ختم شي. الله تعالی دې په موږ باندې رحم وکړي. د فتنو دور او د فتنو په دې دور کې زموږ د ایمان او د عقیدې د الله تعالی حفاظت وکړي او زموږ د بچو د کشرانو د الله حفاظت وکړي. خو خصوصي تور باندې مور پلار ته او مشرانو ته دا اپیل دی چې را کم سے کم د خپل بچو خیال ساتئ. دا معاشره تاسو وګورئ په دې معاشره کې داسې افراد پیدا شوي دي چې د معاشرې دپاره ناسور دی. د هغې پوشپناهي کېږي. خلک چې کوم دی د هغې پوشپناهي کوي د هغې بچاو کوي د جیلونو نه راوباسي تاڼو نه راوباسي. هغه د دې کشرانو اعتقادي نظریاتی جسمانی لحاظ سره روحانی لحاظ سره تبعی کوي. نشیدي تماشیدي نور څه دی او بیا ته په خپل باندې ولګېدلې او هغه بچو له چې کوم دی نو داسې یو شی داسې یو کیل داسې یو شی ورته وړاندې کوي چې د هغوی نظریات د هغوی عقیده د هغوی سوچ او فکر چې کوم دی نو څه خراب شي. وخت خو زیاده نو لهذا دغه کیل میل خو حکومت یې پابندي هم لګولې ده. خو لیکن تاسو چې کوم دی نو خصوصي طور باندې د خپلو بچو خیال ساتئ. دغه شیزونو باندې چې کوم دی د دې وخت نه یهودي عیسایي په هغې لار باندې مه اچوئ. الله تعالی زموږ حفاظت وکړي او مال نه بلغ